Afghan Online Academy. ها بسم الله الرحمن الرحیم راځو lesson 18 of Excel 2013 ها تلسم نمبر 10 موږ تاسو سره هوم ټاپ دی هوم ټاپ نن سره سیلز ګروپ لولو سیدا ځکه په هم تاسو کلیبورډ فونټ الاینمنت نمبر او سټایل ګروپونه ولوستل نو زه چیرته سیلز ګروپ ته راځو ها کنټرول پلس ان ګوري زه مطلب څه کوم یو ځای انتخابومه د دې مطلب ما څه مشخص رنګ ورته ورکړ چې دا قسم رنګ کې مطلب ډسپلی کا او همدارنګه څه کوم ورته وته داسې مطلب یو ځنه بارډر امر باندې اپلای کړه راځم دلته کلیک کوم لکه ما راځي چې انسرټ کله کسره په کار دی ګورې کوم چې انسرټ سیل ته انسرټ کا کلیک کړي باندې سوې ماته شیپ سیل ټو رائټ کلیک کړي باندې ګوره سیل انسرټ کړل خو کرنٹ سیل هغه کوم خواته لاړه خې طرف ته لاړه یعنی کرنټلی سیل چې کوم د څنګه شو خې طرف ته لاړ نور سیل ما سره انسرټ شو هلته ودرېږم ته داسې لکه زما په کار نه دی څه وکړه کلیک کړي باندې څه قسم وسره کار شیپ سیل ډاون لاندې طرف ته کلیک کړي باندې ګوره څنګه چل شو ما سره سیل انسرټ شو اما د نور سیل انسرټل لاندې راوستل خداسې ستاسو په کار نه شوی چې داسې نه وي څه وکړه انټایر رو مکمله یو رو غواړم چې انسرټ کړم کلیک کړي باندې څنګه چل شو ما سره مکمله رو انسرټ کړلی شوله خداسې وایي چې په دې شکل نه وي څه وکړه وتم چې فار ایگزامپل انټایر کلم انسرټ کا کلیک کړي باندې ګوره ما سره څنګه چل شو انټایر کلم څه شو انسرټ کړلی شو ها وایي چې مطلب څه وکړه انسرټ شیټ کلیک کړي باندې شیټ رو دې ځنه مې انسرټ کولی شي ګوره بیا ورته چې انسرټ کا شیټ رو کلیک کړي باندې ګوره څه کولی شي مطلب دا انسرټ کولی شي ته ها بل څه چې لکه څه وکړه ماته انسرټ شیټ کلم کلیک کړي باندې اوس ګوره مطلب هم شیټ انسرټ کولی شي هم روګانې کلیک کړي باندې دې شکل څه کې درته دا انسرټ کوي ها وای داس نه ویلکه مارا څه وکړه انسرټ شیټ کلیک کړي باندې ګوره ما سره څو شیټونه راغلل شیټ 2 راغی دې ځنه مې کول شي کلیک کړي باندې انسرټ کاوه دې ځنه سیدا یا دلته راشه پسې الګ قسمه په کار دی انسرټ کراته کلیک کړي باندې ګوره ما سره څه کیږي شیټونه انسرټ کیږي لګیا دي ها نمبر 1 تر زما دلته ودرېږم لکه څه وکړه ډیلیټ کا لکه سمې په کار دی سیل مې ډیلیټ کوو کلیک کړي باندې ګوره ما خبره پکې ده په کار څه فرق دی چې دې کې مطلب ما درته ډیلیټ دی ښه هغه ته چې موږ تاسو سره انسرټ وو خاله قسمه په کار ده شیپ سیل ټو لیفټ کلیک کړي باندې ګوره ما سره مطلب شیپ ډیلیټ کی خو خې طرف ته لاړه دا لکه انتخابوم څه وکړه لکه ما سره ډیلیټ کا څه قسم ډیلیټ سیل کلیک کړي باندې شیپ لیفټ کلیک کړي باندې څنګه چل شو ما سره چپ طرف ته مطلب څه شوله شیپ کلیک شوله خدا سوچ په دې شکل نه غواړم لکه ما خبره پکې ده لکه آپ یې غواړم پورته مطلب لاړ شي انټایر رو غواړم ډیلیټ شي کلیک کړي باندې اوس ګورې څنګه چل شو ما سره انټایر رو ډیلیټ کړلی شوله ښه کوئ داسې نه ویل لکه انټایر کلم په کار کلیک کړي باندې ګوره ما سره څنګه چل شو انټایر کلم له منځه لاړو سیدا ښه راځو دلته بله لکه څه وایي چې انټایر رو مطلب دې ځنه هم ته کولی شي ګوره کلیک کړي باندې اوس مطلب رو څه کې ډیلیټوي یا ته وایي چې داسې نه ویل لکه ډیلیټ شیټ کالم کلیک کړي باندې ګوره څنګه چل شو ما سره کلم ډیلیټ کړلی شو ها بل څه لکه چې انسرټ ډیلیټ شیټ اوس ګورې فار ایگزامپل ودرېږم چېرته لکه دې شیټ نمبر 2 کې ودرېږم یا 3 کې ښه څه وکړه ما ته لکه ډیلیټ کړه چې شیټ کلیک کړې باندې څنګه چل شو له منځه لاړو یعنې مطلب څه کې درته کرنټ شیټ ډیلیټ کوي لکه اوس کوم ته لاړم لکه 5 نمبر ته زما څه په کار دی ډیلیټ په کار دی ډیلیټ شیټ کلیک کړې باندې څنګه چل شو ډیلیټ کېږي لګیا دی ښه بیا راځم ورپسې چېرته لکه ته چېرې دام ختم کړه کلیک کول باندې څنګه چل شو ما سره شیټونه ډیلیټ کېږي دې ځنه تاسو مطلب انسرټ کولی هم شي ښه رایټ کلیک دې باندې وکړئ لکه څه مې په کار دی ګوره ما خبره پکې ده ډیلیټ یې مطلب غواړي رینیم یې غواړي یا مطلب موو غواړي وروسته په دې باندې تاسو څه کولی ښه سټیپ بای سټیپ کار کوو ښه فارمټ ته لکه راځم اوس ګوري تاسو مطلب غواړئ چې د یو شیټ د یو سیل یا کلم دغه هایټ او ویډ څه کې چینج کړه لکه څه قسم فار ایگزامپل ته ما مطلب څه دا ځکه انتخاب کړي ته مې یو بارډر ورکړه لکه او دا قسم رنګ مې ورته ورکړه دې لپاره چې موږ تاسو څنګه شي مشخص شي دې ته فار ایگزامپل ټایپ کومه لکه سیل انټر کومه ښه لکه دلته ودرېږم څه وکړه لکه ما ته دا فارمټ کړه لکه څه وکړه سیل هایټ مې څومره پکار دی ډیفالټ څومره ما ته راغلی 14 هلکه څو ته یې واړوه فار ایگزامپل ته یې چېرې 16 ته واړوه انټر کړه څنګه چل شو ما سره انټایر رو څنګه شوله مطلب غټه کړلی شوله ښه داسې ستاسو په کار نه شوی چې دې قسم نه وي څه وکړه لکه فار ایگزامپل چې کم واوسي 15 مې په کار دی انټر کړه څنګه چل شو سیل بیخي کوچنی کړلی شو ښه لکه ورته څه وکړه لکه په دې شکل هم زما په کار نه ده دلته راشه ورپسې ورته هم چېرې 14.5 مې مطلب په کار ده ډیفالټ حالت کې انټر کړه اوس ګوري ما سره څنګه شو خپل عادي حالت ته راغی دې کې ګوري موږ تاسو فار ایگزامپل غواړو څه وکړو د دې اخرنۍ لیمیټیشن پیدا کړو ټایپ کومه لکه څومره دومره څه ویل لکه
ته د 0 او 409 ترمنځ څه کولی شي مطلب دغه چینج کولی شي دې نه مطلب زیات نشي ورته ورکولی 0 او 409 کما پر ایگزامپل 0 ټایپ کړه لکه انټر کا څنګه چل شو بیخي هایډ کړل شو لکه سیل شته دی خو ولې هایډ څنګه دی 0 دی یعنې مطلب دا نه ښکاره کېږي ښځو ته مې داسې وکړه لکه داسې مه کوه 0 کوئ ما 14.5 څنګه دی مطلب دا ماته ډسپلی کوي اوس ګورئ خپل ادیالې ته څنګه شوله ریټرن کړی شوله ښه بله لکه ته وایي چې نه داسې نه وي لکه اټوفیټ هایټ کلیک دی بنده داسې کې په خپله مطلب جوړوي درته ښه اټوفیټ څه مطلب په خپله جوړوي درته ها بله لکه څه وایي چې کالم ویت مطلب غواړي دا خو د سیل لپاره و که نه رو دپاره و کلیک کړه دې باندې لکه څه مې په کار دی ورته مې کالم ویت څه کړه 10 ته چینج کړه انټر کړه څنګه چل شو لږ پراخه کړلی شو ښه لکه داسې مې په کار نه دی زیات یې غواړم کلیک کړه دې باندې څومره 10 واوسي انټر کړه اوس ګوره څنګه شو غټ شو ما سره دې ځای نه هم ته کولی شي ګوره دا څه کا مطلب دا غټ کا روګان دې ځای نه هم ته کولی شي مطلب څه کې سایز یې کوچنی او غټ کې سیدا دا مختلف قسمه سره طریقې دي زموږ تاسو سره ها دا څه وایي چې مطلب څه وکړه اټوفیټ کلیک دی باندې ګوره خپله څنګه شو اټومیټیکلی مطلب څه کوي درته جوړوي خو اکارډینګ ټو ټیکسټ څه کوي ځان مطلب څه کوي اډجسټ کوي څومره چې پکې ټیکسټ وي همره به څه کوي دغه ځان خپله اډجسټ کوي درته ها بیا هم چې داسې نه وي لکه څه وکړه ډیفالټ وی ته یې واړوه کلیک دی باندې ګوره دا ما سره کوم دی خپل ډیفالټ وی دی ښه ډیفالټ مین په دې حالت کې چې کوم ما سره راځي ګوره کلیک دی باندې څنګه شو ما سره رانغی که نه ډبل کلیک ور باندې وکړه لکه دا څه که ایکسپینډ کړه ما ته صحیح ده ښه راځه ورپسې دلته بل لکه څه وایي چې مطلب ستاسو په کار دی ویزیبیلیټي لکه ویزیبیلیټي مین چې شو کېدل دی ښکاره کېدل دي څه وایي لکه ما ته هایډ روز ګوره فار ایگزامپل دا مسلک ما څه کوي انتخاب کړه ښه دی رنګ بل ورکوم تاسو څنګه شي مشخص شي ښه څه قسم رنګ ورته ورکړه لکه سور رنګ شي دی ښه اوس غواړم په دې کنټینټ کې څه وکړم دا سور رنګ والا روز څه کوم هایډ کړم ګوره دا مکمل څه کوم انتخابوم کلیک ور باندې څنګه چل شو ما سره مکمله انتخاب کړل شو یا سلیکټ کړل شوله څه وکړه دا ماته ډي که مطلب هایډ کې کلیک کړی باندې اوس ګوره هایډ رو څنګه چل شو هغه پټه کړلی شوله شته ده خو ما ته ښکاره کېږي نه اوس ګوره دې ځای نه هم ته کولی شي مطلب دا څه کوي چینج کړو ته سره څه وکړه ما ته مطلب څه که کالم هایډ کړه اوس ګورې فار ایگزامپل هم چې دا مکمل کلم زما خوښ نه شو څه وکړه یو رنګ ورته ورکړه ته مشخص شي لکه ژیړ رنګ باندې څه وکړه دا ما ته مکمل کلم څه که هایډ کړه ګوره به انتخابوي داسې ښه څه وکړه لکه دلته راشه ورپسې هایډ کړه ته چې دا کلم هایډ کړه کلیک کړې اوس ګوره کلم هم څه سره ما سره هایډ کړلی شو ښه وایي داسې نه وي لکه څه وکړه ما ته مطلب ویزیبیلیټي ته راځه څه وکړه هایډ شیټ کلیک کړې اوس ګوره ما سره شیټ څنګه شو هایډ کړلی شو یعنې پټ شو ما سره شته دی خو ویزیبل کېږي نه ما ته ښکاري نه ښه راځه ورپسې چېرته لکه فارمټ ته څه مې لکه په کار دي اوس ته څه وکړه لکه شو کړه ته ان هایډ هایډ و دا اوس څه که ما ته ان هایډ وکړه خو اول به یو کار وکړم چې اول به څه وکړم شیټ به هایډ و بس ما کلیک کړې باندې کوم شیټ دی لکه شیټ نمبر 6 دی کلیک کړې باندې اوس ګورې ما سره څنګه شو شیټ دوباره راغی ان هایډ هایډ ان هایډ یو د بل خلاف کار کوي ښه څه وکړه لکه دې کې ما ته څه ډسپلی کا ان هایډ رو کلیک کړې باندې اوس څنګه چل شو هماغه رو نه ډسپلی شوله کالم یې په کار دی ګوره فارمټ څه وکړه ما ته ان هایډ کالم کلیک کړې باندې اوس ګوره نو ما سره درې وړه څه کې ډسپلی کېږي رو کالم او شیټ هایډ ان هایډ ښه راځم بیا دلته بله لکه څه وي چې اورګنایز شیټ کا لکه رنیم کا کلیک کړې باندې هلکه اوس ما سره شیټ نمبر چی دی شیټ نمبر 6 دی فار ایگزامپل ټیپ کوم ته چې را دا فار ایگزامپل جنوري ډیټا ده چې دا کوم میاشت لکه جنوري میاشت جنوري ډیټا چې دا لکه چینج کوم کلیک کړې باندې فارمټ ته لاړ ورپسې څه وکړه لکه ما ته رینیم کا ته چې فار ایگزامپل فبروري ډیټا ده چې دا یعنې ته مطلب غواړې څه کې د شیټ ته خپل مشخص نوم ورکړه لکه حمل صور جوزه داسې ورپسې مخکې راځي دا یا فار ایگزامپل وایي چې دا مطلب یو نفر ډیټا دا مطلب دا بل نفر دی دا څه کوي چینج کوي لګیا یې ښه راځم ورپسې بیا دلته فارمټ باندې کلیک کوم لکه څه وکړه ما ته موو اور کاپي شیټ دا ګورې یو ډېر مهمه مسله ده په دې ځان پوهېږي بعض اوقات تاسو سره مخامخ کېږي ښه اول به یو کار وکړل ته مې داسې کوم مطلب شیټونه لږ زیاتوو ښه ګوره داسې مطلب ما څه کړ شیټ زیات کړ اوس ګورې تاسو دوه قسمه کارونه کولی شئ یو انسایډ ورډ بک غواړي یو آوټ سایډ هلکه غواړي انسایډ څه قسم هلکه څه چل وکړه د جنوري څخه لږ را مخکې کړه کوم طرف ته دې خوا ته نو ګوره کلیک وکړه دې خوا ډره کړه چېرته لاړه لکه دې خوا راغله فبروري ورپسې دلته راوړه لکه راغی که نه ما سره ته وایي چې داسې نه وي لکه جنوري چېرته ولېږه اخر ته ولېږه نو څنګه چل وکړم لکه ګوره زه په دې کلیک وکړم فارمټ موو کا لکه چې کا موو کا اوس ما ته څه ویل لکه ستا څه په کار دي بک ون کې دی ما سره که نه انسایډ یې مطلب غواړم همدې بک کې د اوس خو څه وکړه اورګنایز یې کړه ده هلکه چېرته غواړې ورته یم چې را موو ټو اینډ کلیک کړه دې باندې چېرته لکه لاړه آخر ته لاړه مو سره هم کولی شي مطلب ډرګ ان ډرپ یې کې دې خوا راوړه دې خوا راوړه
یعنې مطلب دا غواړي پروفیشنل طریقه باندې څه کې دا موو کې داسې کولی شي ښه دې خو راوړم لکه بیا راځم چېرته لکه فارمټ ته راځم په دې کلیک کوم لکه څه مې پکار دی موو کراته څه وکړه لکه اخر ته ولیږه خو کاپي ولیږه لکه څه ولیږه کاپي څه شی لکه دا جنوري ډیټا چې کوم دی ماته کلیک کړی باندې اوس ګوره ما سره سره لکه کاپي قوس شروع ټو یعنې دا مطلب ما سره څه شوله دوهم شیټ شو ما سره خو کاپي مې چېرته ولیږله اخر ته مې ولیږله لکه دا پر ایگزامپل چېرې اخر ته ولیږه ګوره دې باندې کلیک وکړه موو کړه لکه چېرته پر ایگزامپل وچره دلته مطلب ولیږلی شي موو ټو اینډ کاپي راته ولیږه کاپي نه غواړم کلیک کړی باندې دا خو مطلب ان سایډ خبره وه اوس لکه آوټ سایډ کې څه خبره ده ګورې زه کنټرول پلس ان پریس کوم سیده ما سره څه راغلی که نو بوک ټو راغی بعض اوقات تاسو لکه داسې غواړئ ښه چې مطلب د دې دوه بوکونو ترمنځ څه کې دا شیټونه ولېږي راولېږي دې ته موو وایي څه ورته لکه نو موو زه به څه کار کوم ګورې ورته دا به څه کوم مطلب په دې شکل باندې اول به دا منیمایز کړم ښه راځم چېرته بوک ون ته راځم هلکه داسې یو چل وکړه چې بوک ون نه دا فبروري ډیټا څه کړه ولېږه چېرته شیټ ټو ته نو راځه ورپسې چېرته فارمټ هلکه څه مې پکار ده موو کوم یې هلکه چېرته بوک ټو ته یې لېږم هلکه چېرته بوک ټو ته لېږم چېرته لاړ شي لکه اند ته لاړ شي ته بلې اند ته لاړ شي کلیک کړی اوس ګوره دلته راشي ورپسې چېرته راغی لکه بوک ټو ته هم راغی او اخر ته هم راغی کلیر شو بیا دې نه واپس هلکه هلته ولېږه کلیک کړې باندې هلکه څه غواړم موو کول یې غواړم کوم ځای ته لکه لاړ شي بوک ون ته لاړ شي لکه چېرته لاړ شي اخر ته کاپي غواړې کاپي غواړم اوکې که اوس ګوره ډایرکټ څنګه شو ما سره دلته راغی بعض اوقات تاسو داسې غواړئ لکه زه ته هم داسې یو چل وکړه یو بل ورکبوک ته مطلب ولېږه خو نوی جوړ کړه لکه څه جوړ کړه اوس ګورې ورته تاسو دلته اوس ما سره ډسپلې کېږي که نه بوک ټو دی ما سره دا ختموم دی نه ګوره ډیلیټ مې کړه لکه ښه بیخي نشته دی اوس صرف ما سره بوک ون ښکاره کېږي څه وایم ورته هم ډیټا هم ولېږه خو نوی ورکبوک په خپله جوړ کړه ځای نه جوړول غواړم ګوره فارمټ ته به لاړ شم موو کړه لکه څه مې پکار دی دغه شیټ نمبر پر ایگزامپل فبروري ډیټا مې څه لکه پکار ده آخر ته ولېږه لکه چېرته نیو ورکبوک ته کلیک کړې باندې لکه کریټ ا کاپي کلیک کړې باندې ګوره مستقیم ما سره څه جوړ شو لکه نو یو بوک 3 په خپله جوړ کړی شو څنګه شو ما سره ډایرکټ ولیږلی شوله ښه راځو بیا دلته فارمټ باندې کلیک کوم بله لکه څه وایي چې ټاپ کلر ګوره ما تاسو ته لکه نه ولم ویلي چې دا ما سره کوم دی دې څه ویل کېږي ټپ شیټ دی ویل کېږي مطلب سیده دې لپاره ته غواړې چې څه وکړي ما ته کلرونه بدل کړي ګوره کلیک کړی بنده دا قسم کلر ورته ورکړه اوس ګوره څنګه چل شو ما سره تور کلر یې ورته ورکړه ښه دې ته لکه بل قسم کلر ورته ورکړه هلکه څه قسم یې پکار یې پر ایگزامپل ته چېرې دا قسم کلر ورته ورکړه اوس ګورې ما سره څنګه شو کلر ورته ورکړلی شو ها بله لکه څه وایي چې پروټکټ سیټ دا موږ تاسو وروسته وایو ښه چې پروټکټ کې څه خبرې دي دا ګورې یو ډېره مهمه مسله ده ښه وروسته روانه په نام د پروټکټ بور بالاخره سټیپ بای سټیپ په دې موږ تاسو کار کوو ښه خو دومره زده کړه چې څه کوو تاسو مطلب خپل شیټ پروټکټ کوو چې بعضې شیانو کې تغییر راشي بعضې شیانو کې تغییر را نشي در سره سیده ښه بله لکه څه وایي لاک سیل خبره ده دا وروسته په دې باندې کار کوو لکه نو سیل څنګه لاک کېږي څنګه پکې تغیرات راځي او څنګه مطلب ورته پاسورډ ورکړم دې کې ډېرې خبرې دي ښه او فارمټ سیل خو موږ تاسو مطلب مخکې مولوسو چېرته دلته ګوره په دې چې موږ تاسو کلیک کوو ګورې دې کې ډېرې خبرې وه لکه الاینمنټ و فونډ و بارډر و سیده مختلف قسمه شیان وو ښه راځه ورپسې دغه کارونه تاسو مطلب دې ځای نه هم کولی شئ ګورې دلته را کلیک وکړئ اما خبرې پکې ده لکه انزرټ کچې مې پکار دی ګوره چارټ مې پکار دی کلیک کړی باندې اوس ګوره ما سره مستقیما څه راځي یو شیټ اډ کېږي خو کوم شکل باندې د چارټ په شکل باندې ما ته څه ویل لکه چارټ ون ښه دلته ودرېږم لکه دا قسم پکار دی انزرټ کړه چې مې پکار ده لکه ورته چې ایکسل میکرو مې پکار ده خو 4.0 مې پکار ده کلیک کړی بنده بس ګورې ما سره څه راځي دلته میکرو ما سره کوم د ډسپلې شو څه نوم یې دی لکه میکرو ون سیده دا قسم ستاسو پکار نه شو وایي چېرې څه مې پکار ده لکه مایکروسافټ ایکسل ډایلګس باکس مې پکار کلیک کړی باندې ګوره ما سره څه راغلل مستقیما ډایلګس باکس راغی سیده ښه راځم دې باندې را کلیک کوم بیا مې لکه څه پکار دی انزرټ کړه ته چې ورته یم چېرې سپریډ شیټ څه مې پکار دی سولوشن مې پکار دی ګوره دا بیل سټیټمنټ دی موږ تاسو سره سیده دغه ټمپلیټونه دي چې دي موږ تاسو سره ټمپلیټس دي سیده موږ تاسو دا په نیو کې ویلی وو ښه هلکه ستاسو پکار دی بلډ پریشر دی پکار دی دا موږ تاسو لوستلی وو که نه یا پر ایگزامپل چېرې ایکسپینسز مې پکار دی لون مې پکار دی یا ټایم کارډ مې پکار دی دې ته څه کولی شي هغه انزرټ کولی شي ښه څه خبره پکې نشته ده ښه راځم دلته بیا شیټ نمبر 1 2 کې ودرېږم رایټ کلیک ورباندې کوم بل څه لکه ډیلیټ کا کلیک کړې باندې ها ګوره ډیلیټ کوه دا لکه څه کا ډیلیټ کا ډیلیټ کا لکه راته دام څه کا لکه ډیلیټ کا نو څه خبره پکې نشته دام څه کا ډیلیټ کا ګوره ډیلیټ باندې کلیک کوم نو څنګه شو ما سره ډیلیټ کړلی شو ښه په دې رایټ کلیک کوم بیا هلکه څه مې پکار دی رینیم که راته نوم یې بدل کا ورته ورکړه پر ایگزامپل ډیټا سیده دا پر ایگزامپل وایي چې څه وکړه ما ته موو اور کاپي اما خبره پکې ده دې ځای هم څه کولی شي څه کوي موو او کاپي وکړي سیده ښه وایي چې مطلب څه وکړه ویو کوډ دا ګورې پکې نوی شی دی
فار ایگزامپل وایي چې را په دې ډیټا کې مطلب کوم کوډ استفاده شوی دی ګوره رایټ کلیک ور باندې وکړه ویب کوډ باندې کلیک وکړه اوس ګوره ما سره کوم دی هیڅ هم نشته دلته کوډینګ ما سره فعلا نشته دی ځکه ما کوډ استفاده کړی نه دی سیدا دا مسله ګان وروسته روان چې مطلب څه قسم کوډ استفاده کوو ښه بیا لکه چې وایي داسې مطلب زما په کار نه پروټیکټ شیټ دې باره کې وروسته خبرې کوو خاص د مطلب څنګه پروټیکټ کیږي ښه ها بیا راځم دلته لکه څه مې په کار دی ټاپ کلر دې هم کولی شو مطلب چینج کړو ورته دا قسم کلر ورته ورکړه ګوره دا قسم مطلب وسیده ها او بل لکه څه وایي چې هاید کړه ته ګوره کلیک ور باندې څنګه شو ما سره دا هم هاید کړه ته او کوی چې مطلب ان هاید کا کلیک کا نو ما خبرې پکې کوم چې موږ تاسو مخکې استفاده کړل سیده الکه دا څنګه ما ته هاید شو کړه ته اوس ګوره ما سره څنګه شو کړل شو خبره لکه څه وایي چې سلیکټ آل شیټ ګوره اوس ما سره څنګه چل شو مکمل شیټونه څنګه شول انتخاب کړل شول ښه دا څه کومه لکه اوس ګورې ما سره موو کوم لکه چېرته نیو ورک بک ته کلیک کړې باندې اوس ګوره څه ویل لکه there needs to be at least one visible sheet and work book ما خو زیات استفاده کړې اوس ما دا څه ویل لکه یو دنه خو باید پکې ویزیبل وي که نه سره دا at the same time زیات استفاده کړل صحیح ده نو ما ته اوس څه کوي دا میسیج راته راکړ ښه دې کې نور څه خبرې نشته دي دا مطلب تاسو سیلس ګروپ تاسو ولوستو